سلامونه ونی کېلو منه د مالمو تلویزیون قدر من کتن کو هله را چی جوړ او روغ بیاست لیدن کو د هندی سینما بالیوډ د افغانستان پر روانو حالاتو او د افغانستان په سیاسي او نظامی وضعیت باندې یو هندی فلم جوړ کړی. فلم کې د هندی سینما د بالیوډ مشهوره څیره سنجیده مرکزی رول لري چې ترڅنګ ورسره زموږ د افغانستان بای سیدادا او زوان کدر ببرک اکبری هم ترڅنګ په دې فلم کې لیدل کیږي او لیدل شوی. دوستانو خوشبختانه خوښیم خوشحاله یم چې نن راسره ببرک اکبری میلمه ده. له هر څه د مخه به ورته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ، خدای مو راوله. ډیره مننه چې تاسو خپل وخت موږ ته راکړ. السلام علیکم ورجانه نظریه، ته ستړی مشئ. د هر څه نه مخته زه خپل ګرانو افغانانو ورونو او عزتمنو خواندو ته او خواږو ماشومانو ته ډېر ډېر سلامونه وړاندې کوم. خدای پاک دې وکړي چې ټول راته جوړ او روغ اوسئ. ډېره مننه، ډېره مننه. دې نه مخکې چې خپرونه او یا هم دغه مرکه پر مخ یوسو او د دغه فلم د تورباز په نوم باندې، دوستانو یو خدا یو ډېر جالبه ده چې تورباز فلم چې په میلیونونو انسانانو ته زموږ ستاسو د پښتو یو پیغام رسیږي. تورباز په دې اړه به هم پوښتنه وکړو چې د دې فلم نوم ورې تورباز ده او همدارنګه تر څنګ یې د ببرک اکبری سره په دې مرکه کې ډېرې جالبې او ډېرې ښې پوښتنې لرو چې انشاءالله په دې هیله یو چې ځواب به کړي موږ ته. په لنډ ډول باندې د تورباز فلم په اړه باندې کلسې لنډ څارنه وکړي، بلکې څومره چې تاسو اجازه لرئ. ورس خان نظریه داس د تورباز فلم چې دا د وست د افغانستان په فلهي جګړو باندې جوړ شوی دی چې کوم حالات په افغانستان کې اوس روان دي. ماجیرینو کمپونه، ملي اردو، ځواني مرګ، طالبان، خلک اوس څنګه ژوند کوي، څه خبرې دي، څوک روان دي، دغو شانه ټول وروسته څوک دي، په دې باندې براکې جوړ شوی دی. ډېر ښه. په کومو هیوادونو کې دغه فلم ثانی اخیستل شوی دی؟ آیا په افغانستان کې دا فلم جوړ شوی ده، ډک شوی ده، که نور په هیوادونو کې؟ په دې اړه باندې لنډ معلومات. موږ د دغه فلم زیات شوټینګ په 80% تقریبا په قرغستان کې وکړو. دوه واره قرغستان ته لاړو. یو ژمی کې 25 شپې مو وکړلې شوټو، د ژمی شوټو. بیا دوبی کې لاړو، پسرلی کې چې 40 شپې هلته وو. بیا ما هغه پسرلی کې وکړو. بیا ځینې سینونه چې دي چې هغه په انډیا کې په سټوډیو په ځینې نورو ځایو کې جوړ شول. او یو څه کوچنی کوچنی واړه واړه شوټونه چې دي هغه افغانستان کې هم شوي، خو که اکټران څوک نشته، هغه د لوکیشن سینونه دي، لکه د شهر، د کلي ځینې شوټونه دوی هلته اخیستي دي. مقصد د افغانستان هغه انځورونه هم پکې شته. ضروري دي، هغه خو شول فلم کې ډېر ضروري دي، ځکه چې هغه فلم کې چې کومه کیسه روانه ده هغه په ټوله کیسه په افغانستان راڅرخي. قرغستان هم داسې شول شوی دی لکه افغانستان، بیخي افغانستان دی. قرغستان هم خلک شیانې کورې او ژوند خلکو جیګو ټیټه تقریبا د موږ افغانانو خلکو غاندې دي. غرونه، وطن، دا هر شی تقریبا هغسې ورنږدې دي. اکبری صاحب، موږ څنګه چې په ټیلر کې او همدارنګه د فلم په هغه لنډ کوم هغه چې خپور شوی ده، کلیپ چې خپور شوی ده، او همدارنګه په انځورونو کې موږ داسې څه ولیدل. یو ډېر جالب انځور چې نورو دوستانو هم په دې باندې یو څه خبرې وکړلې، ما هم وکت. بیا هم دا یو پوښتنه راسره دا ولاړه شوله چې تاسو داسې یو تصور په یو وخت کې کوو، دې نه مخکې چې تاسو بالیوډ ته راشئ او هندي فلمونو ته راشئ، چې داسې یو وخت به راشي چې د هندوستان او یا هم د هند سینما مشهوره لوبغاړی تاسو له مرۍ او یا هم له ستوني څخه راونیسئ. ورس خان نظرګیه، دا خو داسې دی چې ما وړکتوب نه د فلمو سره ډېر اکټینګ سره ډېر زیات شوق و، نو وخت دومره ډېر نه و ژوند کې. ته خپل هم خبرې، ژوند کوزو پاس ځي ډېر. بیا مې دلته ډېر کورسونه وویل، دلته اکټینګ کورسونه مې وویل، سویډنی فلمو کې سویډنیانو سره مې کار وکړو، ریکلام ایډ چې ورته وایي کمرشیل، دا مې جوړ کړل، او نور فلمونه مې جوړ کړل. خو اخر چې موقع میلاو شوله او بیا هغه موقع داسې میلاو شوله چې ما ته خپله د ځایه وار راغی چې دغه فلم ته موږ ته غندې افغاني اکټر په کار دی. بیا زه ورغلم دغه ځای نه، بیا هلته یې وبللم، هلته مې ډایرکټر سره ولیدل،
او سنجیدات سره مې ولیدل اول ملاقات کې به دوی خوش ول ډېر ویلې دغه سي موږ یو انسان په کار دی یا سیکټر چې ام پښتو از د وی هم هندي از وی ځکه چې د فلم کې کوم رول چې ما لوبولای دی هغه ډېر مین ضروری ډېر غټ رول دی او په دې کې زیات پښتو خبرې دي چې هغه پښتو ډیالوګونه دي چې هغه اندوانو کا پښتو م هغه رقم ویلې وای داسې پښتو نشوي ویلې لکه کوم پښتو خبرې چې موږ تاسو کې پښتو خبرې بخې دي پښتو خبرې شي دي راحت نه زیات ما خپل زیات ما زیات ډیالوګونه چې دي زیات په پښتو دي ها څومره خدادیاکس په اړه مونږ ویل چې اکس خودز دی چې هغه دی وسنی اکس ته چې کوم دی فلم شوټینګ کې زو سنجیدا تو بازار مابین کې جنگ کیږي فلم کې بس نو هغه اکس دی غو سنې نه خستل شوې دی بازار مابین کې ماشومان ماشومان وی دغه اصلي فلم کې چې زیاته کیسره چرخي په ځواني مرګ را چرخي ځواني مرګ به دا وړ وړ کې چې ماشومان چې دی چې دا څوک تیاروي کوم ځای تربیه نه کیږي چیرته ټریننګ ورکول کیږي ولې کیږي څه خطر باندې دی به په هغه ماشومان دی ما دی تقریبا هغه موږ مخپله د فلم کې منفی رول کړی دی منفی رول مې دی نو یعنی سلیک زره کرنا په واشوې د کسانه منفی رول دا معنی چې د فلم کې موږ ز او ما من لیډر چي دی راهول دیو او ټریلر کې به خلکو لیدلې وي مشهور کورا دا ټوله دنیا یې پیژني نو راهول دیو ډېر تکړه اکټر دی نو هغه کورم تقریبا افغانانو ته پاتې کیږي دی اصلي ذات کې کشمیر نه دی نو دا فلم کې موږ ټوریسټان یو لکه القاعده غندې د دې شاته موږ ولر د ماشومان تر شای ته ماشومان شانه موږ ته مثلا زمينه برابر وي بالکل د دې فلم کې فلم ډېر شي دا فلم دی خو بدنصیبی دا و چې سینما غانې بند شولې دا اصلي د سینما فلم دی ډېر اکشن دی په کې شایستا ډېر شایسته څو ورته وای لوکیشن ډېر شایسته لوکیشن دی به حد نه زیات شایسته لوکیشن دی جیمی کې شوټ شوی په غرو واورو او آسان دی باز دی اباس چې د تورباز چې ورته وای د پښتو ټکی دی ډېر خلک مونږ پښتنه وکړي چې دا تورباز سمونه تورباز خو موږ تاسو خبر یو تور تور باز باز دی کنه د تورباز دی د بازم دی ماده په فلم کې بازم دی ماده هم هغه یو دغه لکه یو کوچنی ماشوم دی چې هغه نام هم باز دی او خپل زه یو بازم لرم لري رښتیا بازم لرم د فلم دوستانو دا دی ویار زیدا چې په سر کې خدا ډیر یو دی ویار زیدا چې زموږ تاسو د افغانستان څخه ګورې شاروخ خان هم درنګ سلیمان خان هم درنګ نور مشهور لوبغاړي چې د هندي سینما دی نو دا هم د افغانستان نه دی او هم درنګ موږ د افغانستان کې استعدادونه لرو بلګې او مثال بابرک اکبری هم دا چې نن ورځ په داسې یو مشهور فلم کې لوبيږي او په داسې مشهور فلم سخادت افر او یا هم د سخه غوښتنه کوي چې راسي موږ سره په دې فلم کې ولوبيږي سره له دې چې دې فلم نوم هم پښتو را تورباز او پکې حواله دارا چې بابرک اکبری پکې پښتو غږیدلې پښتو خبرې پکې کړې دي په دې اړه باندې به موږ څه پښتم چې دې ته دغه پښتو لیکل او همدارنګ دې فلم ته پښتو برابرول او همدغه دې پښتو ائیډیا ورکول په دې اړه کته سره راوچوي دا خو داس دا چې دا چاچی دا کیسه لیکلې د فلم کیسه نو ټول داسې ډېر اس دې مخ چخپلا کیسه ور ودل دي ډېر د حالات په مطابق تا کوم داسې چششتانه چې په فلم کې خلکو ته کوم مشکل جوړ شي یا حکومت ته کوم مشکل جوړ شي نور خو ته تخپل هم پاتاشته چې وطن کې څه حال دی کنه دغه کوم تورباز چې راځي دا فلم چې راځي دا د افغانانو لپاره د افغانستان لپاره یو ډېر شایسته میسج دی یو ډېر شایسته پیغام دی ځکه چې موږ خلک ډېر خلک تر ننه پرې دا نه دی خبر چې طالبان څوک دي القاعده څوک ده موږ خلک څوک دي د څنګه کیږي څوک جوړوي او د دې کې ډېر کار شوی په پښتو باندې په دې کې افغانان ورسره او چې پښتو کله چې دوی د کیسه لیکلي دا ډېر ډیالوګونه پښتو خو تخپلن خبره چې ارڅوک چې
خپل پښتون نیوی مورنۍ ژبه نیوی بیا ورته مشکل وی چې هغه اگر کوم ویل شي اگر کم شي خدای کې موږ هم ورسره به ما پر حکومت مشکل کار نه او خپل خبره مورنۍ ژبه مې دا چې کوم ډیالوګونه به راکړل یا فلم کې مو کې مطابق به د کوم ډیالوګ چې دی هغه سره شوټینګ کې به و چې نه جوړېدو بیا به ما ورته ویل چې سر کده ټکی کم کو یا زیات کو بیا به څنګه شي بیا به دوی ویل بہتر ہے یا کین تر څنګه تاسو په دې کې مر سره مرسته کوي عام ډېر پښتو فټوکو کې او ما خو پر خدا ډېر د فخر ځای د خپل خوشحالیم په دغ باندې چې ما خپل کوم دواړه فلمونه ریلیز ول لکه مخته چې پانی پت ریلیز شو پانی پت کې موږ خپل د کمرشان ډېر کار ور سره کړي او ډېر پښتو مثال کلتوري شان او ډېر مذهبي شان او چې دوی ورته فکر نه وو او عین هم دغه سپو تورباز کې بله تورباز په اړه کې چیرته غواړي پښتنه جواب کې خدا کنه ستونزه نشته ده دغه سیاسي اړخ کې کوم ته لږ زر سره رڼا پوه چی سیاسي اړخ یعنی مثلا تاسو په دې فلم کې منفی رول لوبولای دی کوچنیان مالته په فلم کې بلکې تربیه کړی دی ذهنیت هم ورکړی راځي څنګه تاسو ځانمر کې وکړي څنګه تاسو مثلا ځانوژنه وکړي څنګه مثلا نور خلک وژنئ دغه هغه ځای چې کوم دا له کوم ځای څخه مثلا دا راخیستل شوي سیاسي آتمن دغه یو مرجع معلومه ده چې مثلا دا کوم ځای نه له کوم هیواد نه تربیه کیږي دا خو فلم کې به ټول خلک وویني که سینی کټ کړی نه وي ځکه ځینې سینونه دي چې دوی حق نه لري چې کټ شي او خو دا سین کې ځینې شاټو کې معلومیږي یو ځای کې موږ یو چې ایمو لیډر ورته وایي چې یو الک مور نیولې وي هغه ورته وایي چې موږ لیډر ته په کلي کې جیک شي چې تاسو د جهاد په نام اسلام مخرب غلط جوړوي دا جهاد نه کوي کنه هغه ورته وایي چې دا الکان چې دي دا ما په پېښور کې ټریننګ کړی دي نو پېښور کې مې ټریننګ کړی دي دا الکان باندې چار سنگي وي دا غزه خپل مقصد ته رسوم او مالکان ته به څوک غرض ونی کی نو دا غلن یو پوینټ دی چې د پېښورم چې یاد شوی پېښور خو ټوله دنیا خبره شیرته دی ها ما هم دا غوښتل چې صرف د دې کې په دې باندې پوه شي چې هغه مرجع معلومه کړي ځکه چې هندي سینما اکثره کم سیاسي فلمونه چې جوړ کړي دي هغه یو اړخ لري بالکل درنګه خو زموږ د افغانانو لپاره د ویاړ زیدل تدا د هغه سیاسي هغه به موږ نه څېړو او موږ لپاره ویاړ دار چې زموږ تاسو دغه پښتو چې کومه ده دا پښتو پرمختګ وکړي لکه څنګه چې تاسو د فلم تراغلی یاست دا زموږ د افغانستان لپاره یو ویاړ ده تاسو د افغانستان نمائندګي کوئ په دې فلم کې د پښتو نمائندګي بلکې کوئ چې په دې فلم کې هم په لیکنې باندې پښتو ښکاري او هم تاسو پکې پښتو ویلې ده او همدارنګ تاسو سره کوم همکاران یا لوبغاړي دي په فلم کې هغه هم پښتو ویلې ده زموږ د افغانانو هدف او مقصد صرف پښتو ده چې اوس د سنجیده ډیر مشهور فلمونه دي او ټولو هندي سینما ته په دې کې معلومه ده چې سنجیده هر هغه فلم نه ډکه چې کوم فلم کې خفي غام ده بالکل بالکل منم دا یو ډیر پیغام دی پښتو ورکی او امدارنګ ترڅنګ د هندستان په ملیونونو نفوس ته زموږ تاسو پښتو چې کومه دغه غزي امدارنګ مثلا خارجيانو ته چې پښتو باندې هم د سه او استعداد په پښتنو کې شته دل بلکې په داسې په فلمونو کې را سرګرنديږي اکثرا وخت کا فکر وکي په زیات هالیوډ او بالیوډ فلم کې افغانستان غلط شول شوی وي همیشه چیرته چې خودکشي وي چیرته چې ظلمونه وي چیرته چې هغه وي هغه څه افغانان یا مسلمانی نام جدی کنه کوم زخپل د فلم باندې چې تورباز کې یما د افغانستان په برا جوړ شوی دی د کی ډیر خواجه خواجه میسجونه دي ډیر خواجه خواجه خبرې دي ډیر بیا ماشومان سره چې کوم ظلمونه کیږي دنیا ریان پاتې کیږي سنجیده څنګه محبت لري ماشومان سره ولې لري ولې راغله افغانستان ته ډیر خبرې خوزور نشو اوس ویل چې به د فلم نږدې وخت ان شاء الله لږ ورځې پاتې دی را بشي ټول خلک به وګوري ان شاء الله خوانځنه وخلې ډیر مزدار او ډیر خوش فلم دی ډیر معنی نه دا په دې معنی چې زموږ تاسو د افغانانو کلچر او چیرې انانا دین مذهب پکې خخودل شوی دا ډیر ډیر ښه ایو ټیلر کینګ کو وګوري سنجیده تغه راهول دیو دا وای ته پنځه وخت منظم کوي د خپل مقصد دی پاره کوي پتا پارز دی کنه وزه چې پنځه وخت منځ کوم د مشمان وي پاره کوم نو ډیر ډیر خوش دی ډیر ښه خپل سنجیده افغانانو سره د حد نه زیات محبت لري ډیر په ګران دی او دی د پاره دا ډیر غټه خبر ده دی د فلم ته ډیر سترګي پلار دی چې دا فلم به ان شاء الله یو څه ځکه چې دا انټرنیشنل فلم دی دا څه فلم نه دی جوړ شوی چې صرف هندستان دی پاره وي دا فلم ټوله دنیا ته جوړ کړي دی
دا فلم دویم غواړي چې په نیوشتو کم از کم نیوشتو ژبو ډب شي او ترجمه شي ډب شي او هغه په نیټفلیکس باندې راځي. نیټفلیکس خو نن سبا په هر کور هر کلي کې شته، هر چا سره شته. که سینما بند هم شو په یوه وجه به موږ تاسو لپاره اوکیا کرونا د وجې نه حالات خراب دی، خلک بهر ته نه شي تللی، خو بیا دا خوش نصیبي ده چې په نیټفلیکس باندې راځي. یو خو نیټفلیکس کې دا ګټه ده چې صحیح کوالټي ده، او بل چې سړی په کوم وطن کې اوسېږي ټیکس د فلم ټیکس په هغه ژبه ورسره راځي. که په سویلن کې موږ تاسو اوسېږو، ځینې خلک پښتو شیانو نه پوهېږي، هندي نه پوهېږي، کولی شي ټیکس ورسره واخلي، هغه سویلني ټیکس ورته راځي. نورو انګلینډ کې وي انګلیسي ټیکس ورسره راځي، انډیا کې وي هندي ټیکس ورسره راځي. افغانستان او خبر نه یم چې پښتو به ټیکس شوی وي یا به پښتو ډبینګ وکړي، څه خبره به وي انشاءالله. ډېره مننه د سنجیده دغه شخصي کله چې شوټینګ نه خلاص شي دغه څه کېنی یې د پاړه باندې سلنډي چې څه فکر لري د افغانستان په حالات باندې، بغیر له دې نه فلم نه چې مثلا د افغانستان انځور یا د افغانانو نن ورځ دغه مشکلات ستونزې چړي ګوري خبرې کوي نه کوي په اړه څه وایي؟ همیشه کوي، ځکه چې ما اول ورکم چې زه کله د دغه فلم ته دوی وغوښتلم لاړلم، هم د سنجیدت د ارمان و چې د فلم موږ په افغانستان کې شوټ کړو. فیصله هم دوی کړی وه چې ټول فلم په افغانستان کې شوټ کیږي. بیا تا ته خو خپله پته شته چې په افغانستان کې وضعي حالات سم نه دی، دومره ډېر سیکیورټي امن شان نشته، نو بیا دغې وجه زړه نه شوی کولی. بیا فلم لاړه قرغستان ته، اب افغانانو سره د حد نه زیاته محبت لري. اسپیشل دوی وایي دا ظلم کیږي افغانانو سره، ځکه چې کم از کم د دیرش څلوېښت کاله په موږ په وطن کې جنگ روان دی، باید د جنگ ختم شي. ماشومان او موږ تاسې خلکو وړ وړکي باید آینده کې لکه تعلیم وکړي، تربیه وي، تعلیم وکړي، ښه سبقونه ووایي چې دنیا ته موږ معلوم شو چې داسې خو نه یو لکه چې دنیا راته وایي، خو چې امکانات نه لرو نو څه وکړو په دې خاطر باندې. نو تورباز زه درته وایم چې د یو ښه فلمونه یو فلم دی چې را روان دی، نو ان شاء الله ډېر خوند به وکړي. او بس موږ هم ورته انتظار یو، خلک ورته انتظار دي، دنیا هم ورته انتظار ده. نو غټه خبر دغه ده چې موږ افغانستان باندې اوس سنجیده دوه فلمونه جوړ شول، یو پانی پت چې د عبدلی بابا رول یې پکې کړی و، او دوم کې دغه افغانستان باندې اوس فعلي حالات باندې جوړیږي. خیر دی، پانی پت کې که لږ څه کمی و زیاتي هم وه، خلکو ډېر شکایتونه کړي وو. دغه فلم کې دومره شکایتونه مه کوئ، لږ انتظار شئ فلم وګورئ، چې فلم درته معلوم شي، بیا به په هغه نه بعد ګورو چې څه شی شوي دي شی نه دي شوي. دا فلم هغه سیاسي اړخ باندې تمخ کې رڼا واچول، افغانان به هیله ده چې پوه شوي وي په سیاسي اړخ باندې. په سیاسي اړخ باندې نه غږیږو، ځکه سیاسي اړخ یې جواته ده، بالکل دا معلومه خبره ده څوک تربیه کوم نه راځي څه شی دي دا واضحه ده. نو بالکل چې کوم ځای نه کې، بالکل مونږ ته مهمه چې کوم دغه کلتوري بڼه ده چې افغاني کالي دي پکې همدارنګ مثلا فکر کوم په دې فلم کې یو جلی هم لوبېدلې ده چې هغه کوم رول پکې. نرګس پخري یو جنۍ ده چې نن سبا امریکا کې اوسېږي، او هغه جنۍ بالیووډ فلمو کې کار کوي. هغه دغه کوم افغاني لباس به چې کوم مشه خپل وطني لباس د په یو منسوسه په شپخانه کې کار کوي د جنې په د فلم کې. بیا هغه ما به هم چخپل ورته ولیدل، نور خلکو به ورته بیخي دش کردل لکه وطن پیغله کنه. هغه کوره از باډي کالی شان سره ډیره شایسته جوته دله. فلم کې ډیر شیان نوټ شوي دي، ډیر لکلي دي، ملي اردو دا جنگونه دي، بمونه دي، خودکشي دي، کرکټ ته زیاده کیسه په کرکټ راڅرخي چې ماجیرینو کم کې دا ماشومان څنګه ژوند کوي، څه شي کوي. بیا دا میجر چې دی ناصر میجر سنجیده ترول چې کوي، دغه والد د ماشومان سره محبت لري، دی خپل په یو جنگ کې خپل فامیل د لاس نه ور کړی. خالي کرکټ هم یادونه شوی، کرکټ یادونه شوی دا ډېر غړ غټ موږ مشهور کرکټر چې دی لکه رشید خان، او ځنې نورم لج لج کې جوت شوی دی، ځنې سانی راخستل شوی دی. کرکټ میدان دی بیالته ادیسی کی درشان بنو کوئی بخوان نکی دی فلم کنا، خو مطمئن پدی یو موږ افغانان باید لیدون کې مطمئن شي چې سیاسي اړخ لري، سیاسي اړخ باندې موږ مطمئن یو چې زمونږ هغه روان حالات یا دغه روان وضعیت چې کوم ده هغه به ډیر ښه ښودل شوی وي، او یو ښه پیغام به وي چې موږ باندې دغه حالات ولې راغلي دي. بالکل په موږ افغانستان باندې جنگ او دارنګ ځانمرګي
دا کوم زه راځي ولی شوی دی په دې اړه باندې مونږ مطمئن یو باقي نور تاسو کې مونږ نمائندګي کړې دا فکر نه کوم چې پښتو د سه لفظونه یا لغت پکې سیوا ده شوی چې هغه خنوي نه ټول فلم کې ساده سیمپل پښتو ده ساده پښتو ده چې کلی خلک دی داسې ادبی پښتو شان خو موږ نه فلم کې ټول خلک نورمال نن سبا چې کوم خلک دی که بازار خلک دی که په کلی کې دی که په شهر کې دی هر چې ته چې دی یو خلکو ژوند شول شوی دی لکه څنګه چې نن سبا موږ تاسو افغانستان کې یا په کابل کې یا موږ تاسو په کلی ورګون کې یا په نورو کلیو کې خلک څنګه ژوند کوي هغه رقم نورمال پښتو ده زه خپله ما پښتو خو دغه نه ډیالوګ ور زیات کړي نه مې آواز زیات کړی سه بس ساده سمپل پښتو خبرې کوو ټول ایما خپل هندیم چې په فلم کې استعمال شوی دا ما چې کله کله به فلم کې کوشش کوو یا به ډایرکټر وویل لاینون کوم لاین ډایلوګ به چې وو چې په هندی به وو هغه به چې ما په هندی ویل هندی به چې صاف هندی راغله به ویل ببرک بای موږ ته صاف هندی نه غواړو داسې افغاني هندی ووایه هغه افغاني ټون هغه څه ورته وایي چې د افغاني اواز افغاني لهجه چې پیکې وي یو ځای کې زه ورته وایم چې د ما ماشومان د ماشومان خو ما دي که نه بیا زه ورته وایم میرې بچې چایې که نه میرې ماشومان چایې داسې ټکي دي چې هغه ټکي جواد چې هر سړی موږ فلم کې داسې شولي چې موږ په افغانستان کې ژوند کوو موږ په هندستان کې نه یو بل وطن کې چې ټول خلک چې کوم دي موږ د افغانانو طرف نه لوبیدلې فلم کې هغه ټول که هندوان دي یو افغانۍ خو ځایم پکې که هر وطن اکټر دی هغه پښتو یا هندي یا انګلیسي داسې استعمال شوی لکه افغاني پښتو یا پارسي رقم لهجه یې هغه رقم کړې ده بل دا ده چې تاسو لهجه چې کومه ده بالکل پکتیا او پکتیکا په دغه فلم کې د افغانستان د کوم ولایتونو لهجه یعنی څه خاص لهجه پکې لکه مثلا شی استعمالیږي کنه شاو خی او داسې موږ خو ما خو خپله ژبه استعمال کړې ده خپل ډیالوګ مې ویلي دي نو د نورو پښتو چې دا دومره قوي نه ده ته خپل هم پوهېږي ځکه هندوان دي د هندوانو پښتو که لهجې ته ډېر مشکل دی چې اول خو د افغاني لهجه راونیسي بیا افغاني لهجه کې هم د ځای ځای لهجه معلومه کړه نو په دې خاطر هم لږ څه کوز پاس بشي خو ما خپل زیات خپل پښتو ویل دا سیمپل ساده ډیر مانا لیدن کو مخما ببرک اکبري پاړه باندې ډیر څونه ویلې ځکه هغه څوک چې شهرتونه لري نو بیا سړی کول شي چې معلومات ډیر پور کی نو دې شهرت تا ویا هم دې پیژندلې تا ز دې تاړ نشو مانو په دې خاطر باندې ځکه دې مرکې ډیر په یوټیوب مشتري په تلویزیون مشتري بیا هم په اخر کې ورسخه نړۍ مننه کوم او بیا هم مننه لتا سخم مننه چې تر دې وخته پورې موږ سره مل وای په اخر کې دغه پښتنه کوم چې بالي ورته زمونږ تاسو افغانان بیا خصوصا پښتانه څنګه لار پیدا کړي څنګه لار پیدا کوي تاسو سره لدی چې با استعداد او استعداد مو دي درلود زمونږ تاسو ډیر افغانان ډیر شوق لري علاقه لري چې د هندستان او یا د بالي ووډ فلمونو ته لار پیدا کړي بالکل دغه والا چې رښت او ماتم بخیر ملګرو خلکو ځایونه میسیجونه کړي ششایسته خوږه خوږه ځوانان چې مشخص افغانستان یا نور ځای کې اوسېږي ډیر شوق لري شوق خو ځان ته خبره ده وارث خانه دا فلم سپیشل فلم جوړولو ته لکه په دا لوړه په دا رقم فلمونه چې جوړیږي لکه هالیوډ یا بالیوډ هندي فلمونه چې جوړوي دغو ته تلل چې دي ډېر زحمت غواړي ډېرې خوارۍ غواړي که نه سړي کې باید خپله نه یو څه شی وي یو ټیلنټ در کې باید وي یا ته باید هغه رول ته جوړ وي یا ته باید هغه رقم وي یا ته باید اکټینګ کړی وي اکثره وخت چې زه هندوستان کې وم کوم فلمونه چې جوړوو د حد نه زیات خلک راځي سینما کې فلم سیټي کې اسه خپل هندوستان ته خپل خبره چې د دنیا نږدې دنیا کې غټ د نفوس په هغه باندې دوی دي کنه ډېر نفوس چې لري ډېر خلک شوق لري خو ما دا ارمان دی چې الله دې وکړي چې وطن کې امن راشي سوله راشي خوشحالي راشي ټول خلک ځای په ځای شي خپله سینما ولرو خپل وطن ته فلمونه جوړ کړو داسې فلمونه جوړولی شو چې کړای شو چې د دوی په مقابل کې که دوی پرې روم نه رسېږي تر دوی نه به کم نه وي انشاءالله دا معلومه خبر ده که زه خو داسې څه نه وایم د ځان باره کې څوک شی نه شي ویلی که ما کې اوس یو شی نه وای ډایرکټر زه څه شي ته غوښتلم نو هندوستان کې نورو اکټران ورته کم دي اوس ما تورباز جوړ کړو پانی پت مې جوړ کړو درې څلور نور فلمونه مې شوټ کړي چې کمپلیټ شوي لکه اټیک جان ابراهم سره ډېر غټ دی شوټ مې کړی تار کمپلیټ شوی دی خالي کرونا په خاطر نه راوځي یو بل فلم مې دی شدت
شدت نمیجی بالیوود درگاه تاکتر دی را سرا و یو دریکتری چی دی درگاه دی اگه فیلم موج دی ماجیرینو پا برا کجو کرده اگه کمزا خپل افغانی رول که اوما چی افغانستان نا ماجر چنگی رازی فرانسی تا فرانسی نا لندن نغو دا ماجر چی دخ طرف تا دا نن سبا چی رازی پا دا کم مشکلاتو رازی تقریبا مطول شوولی دی چی لروی که چنگی سپریجی ترین که توکی چنگی شاخوی پا خیمو که چنگی جوند کی پا غرو که وسی جو دا فیلم سکوتلند، انگلند، انڈیا کے مو شوٹ کرے رہے ہیں اروپا کے مو شوٹ کرے پو کم بارڈر باندے مو شوٹ کرے انگلینڈ و دا سکوتلینڈ پو میانس کے دا غدا سی فلم کی شئی چی موش پو کلاس کیو فرانسا کیو بیاغا بارڈر کرس کرو بیا لارو کی گر کی جو مشکلاتو نا دی وجی دی تن دی دی مریضی دی چوک مرکی جی پو لار کے چوک پو کشتی کی دو بی جی اندن سا بخو اروپا جاخت للای دی افغانستان که چو اروپا کی جون دی نو خلق خپل سرنام تیر دی زوانانا لکان دا وطنو تا زن رسوی زا پیجم در پو مشکلاتو شانو رازی نو اللہ پاک تا دا سوال کو چی اللہ دی امن رو حلی سولا راشی وطن کی خوشی راشی ټول خلک ځای په ځای شي په خپل کورو باندې وي دغه نه خبره موږ تاسو ته چیرته شته بالکل الله دې سو خره ولي چې زموږ په هیواد باندې د جنگ او یا هم د ځانمرګو فلمونه جوړیږي دې په ځای چې دا فلمونه جوړ شي داس وخت اختیار ولي زموږ د افغانستان په خیسته غرونو په خیسته ساحو په خیسته خارونو په خیسته خلکو باندې فلمونه جوړ شي بالکل او نړۍ ته موږ وښیو چې جنگ موږ نه لرو بالکل دغه فلم کیم ترباز کیم کدا اوس افغانستان کې امن وای نو خپل فکر وکړ ورسخانه په د فلم څومره پیسې مصرف شوې دي ډېر غټ بجټ فلم دی دا لاړل ټول کرغستان ته که افغانستان کې سکون وای امن وای قراری وای نو موږ ټول ته وطن ته بتللی وای خپل وطن به مو لیدلی وای په کمره کې به ټولې دنیا ته شول شوی وای تر اوسه یو فلم په افغانستان کې داسې نه دی شوټ شوی که شوټ شوی وي په یو مین په صحیح ځایو کې نه دی شوټ شوی یا په غرو کې شوټ شوی وي یا په نورو دا ځایو کې شوټ شوی وي اسپیشل لکه موږ تاسې کلي ژوند خلکو ته چې ورشي څنګه شایسته ځایونه لرو څنګه درې لرو څنګه وطنونه لرو که نه خلک لرو پښتانه افغانان ځوانان ډېر خوند کوي ما به چې د فلم په کرغستان کې شوټ لیدو افسوس به راته ودرېدو ځکه روسان یا کرغستاني خلک به یې راټول کړي وو موږ شاته به ولاړو داسې به مې وکتل ما کاشکې افسوس خپل افغانان مې اوس شانه ولاړ وای ببر ببر ګرګي ګرګي رښتیا طالبان به ښکارېدلی رښتیا لکه ډاکټر چې کوم رول ته ځان تیاروي دا رول مهم نه ده چې زه بد رول کوم یا ښه رول کوم زه بد سړی شوم یا زه ښه سړی شوم دا خو په ډایرکټر پرې مهم ده چې ډایرکټر دغه رول چا ته ورکړي او د رول ته څوک جوړیږي که نه هېڅکله یې داسې نه شي کولی که تم ډایرکټر شي سبا یا بل څوک هم ډایرکټر شي چې ښه سړی راواخلي بد دی کې بد سړی راواخلي ښه یې کې دغه فلم مطابق د خلکو مطابق جوړیږي چې انسان کوره انسان رول هغه بوډۍ شان دخته برابر دي که نه دي برابر مخامخ تا سره څوک ولاړ دی ډیره زیاته مننه سره پوښتل چې غواړم چې وروستۍ پوښتنه ولرم د سنجیدت په اړه باندې په خواله رسنیو کې همدارنګه په تلویزیونونو باندې داسې یو خبر خپور شوی و چې بلکې هغه د سر سرطان لري آیا د هغه د صحت په اړه باندې کولی شي ووایي چې آیا هغه په دغسې حالاتو کې چې د سرطان یې درلوده بیا هم په دې فلم کې لوبېدلی ده دغه خبره خو اوس د سرطان مریضي مشکلات خبره خو یې اوس د اخري وخت کې یوه دوه میاشت درې میاشتې کېږي تقریبا چې بازار ته راغللی چې خلکو وویلې نو فلم شوټینګ نه مخته دای مریض نه و هغه وخت کې چې موږ د فلم کرغستان کې شوټ کوو دا فلم خو موږ تقریبا درې کاله مخته شوټ کړی په دغه وجه وزن ډېدو لیټ شو چې موږ سره د افغانستان شوټینګ نه و که افغانستان کې دا فلم شوټ شوی وای دغه فلم به اوس یو دوه کاله مخته ریلیز شوی پانی پت نه مخته ما ترباز شوټ کړی و نو سنجیدات غریب رښتیا نه مریض دی الله پاک دې شفا ورکړي نو رښتیا نه مریض دی او هر میشه زه خبرې ورسره کومه په ټلیفونه باندې صورت یې صحت یې سم نه دی خو د کنټرول خطه دی ډاکټرانو سره دی همیشه دوا خوري او دی مریض یا هغه منار سرطان لري کینسر بیا روسه یو څه اخبار خور شو چې نه هغه بد شو تنه لري شو دا خو معلومه خبر ده چې کینسر څوک یو لري د سي زر خون لري کیږي سعید دوی تا تخپلم پاته شته چې نن سبا په هندستان کې تکړه ډاکټران شایان شته خلک شته پیسې ولري علاج کیږي درشي امکانات وی خو دا سي پورا نه دی سم شوی صحت نه لري چې دای اگر کم نورمال وي خو مریضي روانه ده علاج ترخوا ده
یعنی فلمونو جوګه نه ده فلم نه نشي جوړولای نو سیاست نه ده داسې بم نه وی خو داسې نه ده چې پورا ختم ده کنه خو کینسر خو فرق لري چې حکومت سټیج باندې ده څومره وخت په انسان کې ده او د خطر کم علاج کیږي ځنې خلک کینسر ولري علاج مختنی کیږي سړی زر کمزورې کوي ځنې خلک کینسر ولري علاج باندې اخته وي صحیح علاج روان وي بیا څه مقابله کړل شي دي ډیر زیات مننه مهرباني ژوندای اوسه سره دې چې کورونا ماحول د تاسو راغله مهرباني بس خلی وطن خلکو ته خپل ورونو ته خپل خواند عزتمنو خواندو ته وړو ماشومان ته دا دعا کوم چې الله مو ارچر ته چوي خوشحال ولره پامن اوسه په عزت کې اوسه او بس خدای پاک دې داسې وخت راولي چې موږ تاسو ټول په خپل افغانستان کې په خپل وطن کې سره یو ځای شو او د خپل وطن د خپل خلکو د خپل ژبې پر خپل کلتوري پر شش کرونه وکړو ګرانو ورونو خواندو خپلوانو ملګرو یارانو چا چیرته وای یو لسم دسمبر تورباز نتفلیکس باندې ریلیز کیږي فلم وګورئ فلم نه مختمو چې لیدلې نه وي ډېر شکایتونه مکه خو فلم اول وګورئ بیا هر کومنت هر هغه ته مو موږ ولاړ یو ان شاء الله بس امید لرو چې فلم خوشي او همیشه دعا کوي موږ ته نو تاسو د دعاګانو محتاج یو موږ ډیره مهرباني الله مو خوشاله را ډیره مهرباني ډیره مننه قربان دې شم ژوندای اوسئ تشکر